أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة آیت نمبر یو سلو اتلس. وعلى الثلاثة الذين خلفوا دا عطف دا پدې مخ کې یو سلو ولس نمبر آیت کې على النبي والمهاجرين والانصار باندې معنا به داسې سي یقینا تاب الله على النبي رجود رحمت وکړه الله تعالی په نبی صلی الله علیه وسلم و مهاجرین و انصارو و علی الثلاثه الذين او الله رجود رحمت وکړه توبه قبول کړه په هغه درې کسانو باندې خلفو کوم سی رسته پاته شویول و قبول توبه کرد الله به آن سه نفر خلفو کې واپسان مانده شده بودند. خلفو دا باب دی تفعیل ده. لخلف یخلف تخلیفا فهو مخلف والمفعول به مخلف. لخلف نماخوذ ده. خلف دا په عربی کې شاته وای. خلف پشت سر رمیگه. خلف یخلف تخلیف یو څوک شاته پریښودل. دا درې کسانم د تبوک له غزا نه وروسته پاته شوي ول. پسان مانده بودن. دا درې کسان څوک ول؟ مخکې م ویلي و چې دا کعب ابن مالک او مراره ابن ربیع او هلال ابن امیه و. هسې خو د تبوک غزا ته ډېر خلک نه و تللي و. نور اکثر منافقین ول. کله چې نبی علیه الصلات والسلام له تبوک نه بیرته راواپس شو نو دوی ورغلل د دروغو دروغو عذرونه یې وویل. یا رسول الله ما بالکل نیت کړی و چې زه به ځمه خو په دغې ورځ باندې مې پلار ناروغ شو بس په هغې باندې مصروف شولم. ابل به ویل یا رسول الله ما بالکل ځان تیار کړی و آلات اسباب ټول مې برابر کړي ول. پیسې مایسې هر څه مې تیار کړي ول خو په دې ورځ باندې یو قرضدار راغی ټولې روپۍ قرضدار یوړې. داسې دروغو عذرونه به یې جوړول. نبی اسلام به ټوله تویل بس صحیح ده بس سمه ده. دا درې صحابه کرام سی ول دی رښتیا وویل. کعب ابن مالک هلال ابن امیه مراره ابن ربیع و یا رسول الله دې موږ هیڅ عذر نه وو غیر له دې نه سی سستی ولا سستی بس نن سبا په دې خبرو باندې موږ پاته سولو او ته موږ ته له الله نه معافي وغواړه چې الله موږ ته معافي وکړي. رښتیا یې وویل. نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته وویل بس ورځئ نو چې تر څو الله دې تاسې معافي نازلوي. په دې کې یو څو ورځې چې تیرې شوې الله تعالی نبی علیه السلام ته وحی وکړه چې نور به له دې خلکو سره څوک خبرې هم نه کوي له دې درېو کسانو سره چې دوی ولې جهاد ته نه و تللي. په دې باندې خبرې هم بندې شوې. په چا چې به سلام وکړو هغه به سلام نه پرې کول. چا چې به تپوس وکړو هغه به ورته جواب نه ویل. هغه نور هغه هلال ابن امیه او مراره ابن ربیع هغه خو قرار په کور کې نستل بیخي بهر راوتل نه. دا کعب ابن مالک وایي زه به کله کله بهر هم ګرځېدم خو په چا چې به مې سلام وکړو جواب به نه راته ویل. هغه ویل لوی مصیبت خو پسې بل شو و یو بل مصیبت ماته جوړ شو. وایي ورځ بازار کې روان وم یو سړی بل سړی نه تپوس وکړي چې دا کعب ابن مالک کوم یو ده. وایي هغه ورته اشاره وکړه چې هغه یو ده. وایي سړی ماته راغی یو مکتوب یې راکړو خط یې راکړو. هغه خط له هرقل نه راغلی و د رومیانو د نصاراو د دغو پاچا نه خط راغلی و. په هغې کې لیکلي و وایي زه خبر سوی یم چې د تا مشر له تا سره ډېره جفا کړې ده په تا یې هر څه بند کړي دي نو که ته دې موږ خوا ته راسې موږ به د تا ډېر اکرام وکړو. وایي ما له ځان سره ډېر وژړل چې تر اوسه خو یو غذا ته نه وم تللی. اوس پسې دومره بد شوم چې کافرانو هم په ما کې تمه کړې ده. کافرانو هم ماته زړه ښه کړی ده چې له دې چې به څه فایده واخلو. وایي ایسته کور ته راغلم هغه خط مې پورته واچول ومې سوځول.
پنځه څلوي خورځي ستیر شوه وای نبی اسلام امر صادر کو سی بیا نه بم سره یو ځای کیګنا وای ما بیرته نبی اسلام ته حال ویل ګل سی رسول الله بیا نه طلاق کو ک صرف سره یو ځای کیګنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام ویل وای نه ور سره یو ځای کیګی بنا وای ما خپل بیبی ته ویل سز خو خپل خدمت کولای سم خوراک چخاک وینځل صفائی تلاړه سې پلار کوړه ترڅو پورې سي الله دې مخ توبه قبلای وای بیبی می بخې دې پلار کوړه ویلګل وای پنځو سم ورځ سي پرکېده وای ما دې سار مونږ کړه بل کور په بام باندې می سار مونږ کړه او ناستم کګورم دوه کسانو ماته مونډي راوهلې وای دې شپې شپې دې موږ عفو نازل سې و په نبی اسلام هغه دې سبایل مانځو پوری دا دې مونږ خبره رسته کړی و دې سبایي جمع سي شوی و بیا نبی اسلام صحابه و تویلی و نو لا مجلس نه دوه کسان راووتل ماته خوش خبری ویله خو هغه دا یو مخکې و ابل وروسته و هغه وروسته والا سې په دې پوه شو سي یار هغه مخکې سړی له ما نه زر ورسېدو هغه وایي د موږ کور مخې ته دا جبل سلع و وایي هغه دا غره ته غونډۍ ته وختل او له هغه جنې غږ راورکو سي ابشر یا کعبو ای کعبه خوش خبری مې در په تا باندې وایه ما باندې سې کومه جوړه وله جامې وي هغه مې هغه ته په خوشخبري ورکړې او نورې جامې مې واچولې نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضور تراغلم وای ورې ډېر صحابه نور ناستلو وای څوکم نه سراجک سلاما سره ستړي مشو کیو طلحه ابن عبید الله راجک شو ماته خوش خبری راکړه او ماته ستړي مش را سره وکړه وای هغه ته به میدان نه هیریږي یعنی دا دغه سلیما په خوشحالی خوشحاله سو وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام تراغلم هغه ته می وویل سی الله دې موږ معافی توبه قبول کړه وای وو وای ما ورته ویل یا رسول الله دې تا له پلو نه و که دې الله له پلو نه و وای نه دې الله له طرف نه الله یعنی داسې نه داسې ما درته معافي کړې الله درته معافي کړې ده دا آیتونه راته تلاوت کو وای ما ورته ویل یا رسول الله زه به دا خپل مال دا به صدقه کړم د الله په نامو باندې بیا یې هغه څه مال ولو څه داسې نیت کړی و هغه یې صدقه کوي نبی اسلام په مشوره باندې نو دا اوس هغه قصه کوي کعب ابن مالک وای زه چې په دې خپله توبه کې الله ماته معافي وکړه دا وایي ما رښتیا ویلي وو او الله وایي زه په رښتیا وو کې ډېر لوی امتحان کړم او له دې نه وروسته به زه بالکل چېرته هم دروغ نه وایم ځکه ما هم کولی سوی چې د منافقینو غوندې او د دروغو بانه جوړه کړم نو بیا خو به دغه حال و لکه دلته چې د منافقینو ذکر سوی ده تر قیامته پورې به د هغو منافقینو بد ویل کېږي او اوس مې رښتیا وویل دا ما په عفو کې آیتونه نازل شو دا د رښتیاو نتیجه وه نو زه له دې نه وروسته وایي ما له ځان سره عهد کړی زه به چېرته دروغ نه وایم وعلی الثلاثة او الله تعالی رجوع د رحمت وکړه قبول تقبل توبې وکړو په هغه درې کسانو خلفو کوم سې وروسته پاتې کړی شوي وو والله تعالی رجوع رحمت و قبول توبه کرد به آن سه نفر خلفو کې واپسان مانده بودن از غزوه تبوک حتی تر دې پورې اذا ضاقت کله سی تنگ سو علیهم پدوی بانی الارض دازمکه ضاق یضیق ضیقا تنگیدل فهو ضیق ضیق تنگ توی تا این که تنگ شد سری ایشان الارض زمین زمکه پدوی بانی را تنگ شو زکه خوی چام خبری نور سره کولی دی سلام جوابم چا نور تویل دازمکه پدوی را تنگ سو تا این که زمین سری ایشان تنگ شد بیما ما دا ما مصدر یاد رحبت دا بطول پتاویل دی مصدر سی معا روح بها سر لپراخی دی زمکی با این که زمین پراخ بود سر زیاد تنگ شد رحبا دا باب دی حسونه دا رحبا یرحبو رحبن و رحبتن پراخی توائی فهو رحیبون رحیب پراخ حتی ترده اذا ضاقت علیهم الاردو سر تنگ شد پدی بان زمکا بی ما رحبت سر لدی سی زمکا پراخ و وضاقت عليهم انفسهم او راتنگ شول په دی باندې نفسونه دي نفسونه په باندې راتنگ شول یعنی په ځان کې هم ذاتي احساس دي تنگ سیاو کو دا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د صحابه خبرې په باندې بندول دا په دی باندې دومره بوج وظنوا او دی یقین کو ان لا ملجا سنست د پناګه ملجا دا اسم ظرف ده اسم مکان ده للجاء يلجا محموز اللام ده لجاء يلجا لجئا بمعنى دي پناول فهو لاجئ لاجئ پناولن کی توائی ملجا جای دی پنا جای پنهان شدن وظنوا
او د دې درې کسانو یقین جوړ سو ان لا ملجا سنسته د پناګه نسته زاید اخلاصون من الله تقدیر دی مضاف کئ من عذاب الله دی الله لا عذاب نخلاصون نشته الا الیه مگر دی الله پلو موږ دی الله ل گرفت دی الله ل عذاب نه نخلاصیو مگر سبرت الله ته رجوع کو الله ته توبه وک ثم لدینا ورستا لدینا سی الله دی په خپل خطا کی امتحان کړل په دې باندې تنگسیا راغله تر دې سزمکه په تنگ سو خپل ځانونه په تنگ سول تر دې سده یقین وکړ چې الله نه سوا بل پناګا نشته ثم تاب علیهم بیا الله تعالی رجوع رحمت وکړه په دې لیتوبو تر څو دې الله ته توبه وکړي دې الله ته رجوع کړي دې خپل خطا نه ان الله یقینا الله تعالی هو التواب اغه ډیر توبه قبل اون کای دی الرحیم مهربان دی دا د وګور په دغه درې کسانو باندې اخر توبه قبول کړه 50 ورځې سي پر شولې توبه قبول اسوا اغه کوم خطا ګناه سي او اغه ختم شو یا ایها الذین دا الله تعالی ما او تا توای و ای مومنان دا درې کسانو سي الله توبه قبول کړه سره لدی سي ګناه شوی و خطا شوی و غزات نه وتللی لنبی علیہ الصلوۃ والسلام سره نه وتللی په دې باندې تلل واجب و فرض و دی لاړل نه دا ګناه الله ورته معاف کړه په قران کې ذکر راغی تر قیامت به دې ذکر کیږي دا څونه لوی فضیلت ده دا فضیلت دی ته ولی حاصل شو دی نبی اسلام ته دروغ ویل کې رښتیا ویل رښتیا ویل کان ی دروغجن خو هغه حال اوسه تر اوسه پورې د منافقین و حالات و صفات په دې صورت کې ویل دی غوښ تر قیامت بد بیانیږي اے مؤمنانو تاسو هم رښتیا وایاست او لرښتیا خلکو سره اوسیږي دروغ مه وایاست په ژوند کې د دروغ مزل هغه لنډ وي یا ایها الذین آمنوا اے هغه کسانو استاس ایمان راوړی اتقوا الله تاسو هم له الله نه ویریږی از الله تعالی به ترسید دروغ مه وایاست ترک د فرائضو د واجباتو د جهاد د دې مه کوئ وکونو او تاسو اوسیږی وشما باشد مع الصادقین لرښتیا ویونکو سره و شما باشد امرای راست گویا لرختینو خلکو سره همیشه اوسیږی لدروغجنو خلکو سره لین و دین مجوړوی ولی رختینی خلک دسی وی آخر الله تعالی دی کامیابوی دی تمافی و بخشش و دا کوی تر امدی جو پوری بست دا بل آیت شریف بیا وګدا دی آیت حاصل داسو سی څوک یو خطا یو گناه وکی ته کولای سی لغو سره خبری بند کی لغو سره تعلق بند کی ستر څو هغه اصلاح سی لکه سړی زوی وی د سړی ورور وی شاګرد وی هغه مثال نافرمانی کوي غیر شرعي کارونه کوي چرسی وی پوډری وی بل وی تارک الصلات وی لمنځونه پرېږدي نو ته کولای سي ورته وایي سي واله که ځان اصلاح که ځان نه اصلاح کوي بیا زه له تا سره خبرې بندوم نو دا خبرې بیا بندولای سي هغه که یوه میاسي که دوه یي که څونه یس تر څو هغې ځان جوړ کړی نه وي او هغسې ځان جوړ کړو بیا به بېرته خبرې ورسره روانې کړي اگر که غیر له شرعي عذر نه له درې ورځو نه به له چا سره زیاتې خبرې نه بندوي په حدیث شریف کې راځي وایي څوک چې له چا سره خبرې تر درې ورځو نه زیاتې بندې کړي بیا د دې اعمال حسنه د الله حضور ته نه اوچتېږي خدا په هغه صورت کې سه شرعي خبره نه وي همداسې له ملګري یار دوست سره خفه شي په معمولي خبره باندې بیا هغه له دوی سره خبرې نه کوي دی له هغې سره خبرې نه کوي دا ناروا ده او که شرعي مسله وي هغه تاریخ جماعت وي په لمانځه کې سستی کوي چرسی وي پوډری وي بل ناروا کوي نو ته به ول ورته وایي چې وروره دا کار مه کوه که دا کار کوې د ما د سره قطع تعلق ده دا بیا جایز ده دا په دې باندې دلیل ده خو که هغه بیا توبه وکړه ځان یې اصلاح کړو بیا به بالکل ته خبرې ورسره روانوې دا یو بل له دې نه دا معلوم شو چې دا رښتیا ویل دا ډېر ښه خبره ده په ټولو معاملاتو کې باید سړی رښتیا ووایي رښتیا دا دی سړی نور اعمال افعالو کې اصلاح راولي سړی کې په خپله په نفسیاتي لحاظ سره په سړی کې اصلاح راولي دروغ به یو ورځ سړی وچلیږي بله ورځ به وچلیږي بله ورځ اخر به یو جای ګیر راسي او رښتیا داسې دي چې یو وارې په رښتیا وکړي وچلېدې بیا به دروغو ته بیخي د تا حاجت نه پاتې کیږي خلک به په تا باندې باور کوي په تا به اعتماد کوي ته به خلکو ته ښه سړی ښکارېږي او د الله تعالی امر هم ده اتقوا الله وکونو مع الصادقین پر اختیاو کې دا چیرته هم سوچونه کې زبب کې پاته راشم پر اختیاو کې پاته نه راځي په معاملاتو کې بیې وي شرا وي خرید وي فروخت وي چاته دې پیسې قرض ورکړې نور کارونه وي په دې کې بالکل له چا سره دروغ مه وایاست او دا سوچونه کې چې په دې دروغو کې به زه ګټه وکم
په دروغو کې ګټه نشته ده. هغه به چیرته یو دوه ورځې درې ورځې سړی به ګټه وکړي لکه هغه منافقین، هغه یوه ورځ دوه ورځې نه بیا اسلام چې ځان پټ کړو ځان خلاص کړو، نور تر قیامت پورې لاړل مختور شول. او دا صحابه ته یو څو ورځې تکلیف و، نور تر قیامت پورې الله تعالی عفو ورته راوړه او الله تعالی دوی ته سعادت نصیب کړو. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله القرآن الكريم لا ترجمه وتفسير قبل حضور قبول منزول أمين يا رب العالمين. في زيادة نقصان سوية في محتمى في وكره أمين. فحضر مجلس باني فضل ورحم وكره أمين. ظاهري باطني طول قناهنا را تمافك أمين. حسناتم قبولك أمين. سيئاتم يا الله بحسناتو بدلك أمين. دی مجاهدین و دی اسلام حافظ و ناصر مددگار سے بندیان دی اہل اسلام خیر و عافیت سے رکھو و صلی اللہ تعالی علی خیر.